Bismillahirrahmanirrahim. Welcome Step to Digitalize YouTube channel. دا لیسن چې څومره انشاءالله اوس مونږ ځو نو په پایتن باندې به ځو انټروډکشن ټو پایتن. دا لیسن یونیک په دې باندې چې دا مونږ پښتو کې ریکارډ کو لګیا یو نو زموږ چې څونه یوټیوب ویور دي او مطلب دا چې ډیلی زمونږ دا چینل وزټ کوي او هغه ګوري نو هغه ته زه هم چې انشاءالله العزیز مزید به زمونږ چې کوم نور روان کلاسونه وي او په پایتن لینګویج باندې وي. زما په خپل یو کوشش ته ان شاء الله خپل نالج مطابق په زم راځو چې د پایتن څخه خبرو کو د دې حواله سره پایتن انټروډکشنز موږ په دې لیسنز کې کوو. تاسو ګورئ دا غي نه مخکې چې کله موږ زو پایتن دا نو دا خبره زین کې واچوي چې لکه دا موږ پیژنو چې را پروګرامینګ لینګویج څه ته وایي. ګورئ جی پایتن ک شروع کوي ک هر هغه پروګرامینګ لینګویج شروع کوي دا غي نه مخکې دا کنسپټ ضروری دی چې تاسو کلیر وي. نو وګورئ ا پروګرامینګ لینګویج از سیټ اف انسټرکشنز that a computer can understand and execute. Programming language چې کوم دی دا سی وی د actually set of instructions وی کنه د هدایتو مجموعه وي چې هغه کمپیوټر ته وی دا ټاسک وکاو دا ټاسک مکوا او هغه کمپیوټر په هغه باندې پويږي ځکه چې د کمپیوټر جبه چې کوم دا ټول پروګرامینګ سایت دی زمونږه د هیومن غوندې نه دی نو لہذا هغه په کمپیوټر په پروګرامینګ باندې پويږي او دا غي مطابق هغه کار ایگزیکیوټ کیږي. ولیکن دا خبره ضروری ده چې it provides a way for developer to communicate with computer in a language that they can understand. لکه دا یو لار ده دا یو لار د کولاوېدو هم ده چې لکه څونه موږ سره ډیولپرز دی او دا څه مطلب دا لګیا دي پروګرامینګ جوړي یا فرض کړئ یو سافټویر جوړي صحیح شو نو څونه چې ډیولپران دي نو هغه د پر دا یو اسانه لار ده چې کمپیوټر سره څوک په دې باندې هغه کمیونیکیټ شي دغه لینګویج باندې تر هغه وخت پورې کمپیوټر سره کمیونیکیشن سکول شي تر کوم وخت پورې دغه ډیولپر دغه لینګویج د کمپیوټر زده کی که فرض کړه دغه لینګویج زده نه کړه نو بیا خو کمیونیکیشنز د کمپیوټر سره کول ډیر ګران کار دی ځکه کمپیوټر سره چې موږ د کمپیوټر په ژبه کې خبره کوو زموږ خبره به کمپیوټر منی او هغه به ایگزیکیوټ کوي او هغه شانکار به کیږي نو دغه د کمپیوټر ژبه د پاره مین خبره چې کوم هغه باینری کوډ دی ځکه موږ شروع کیول چې کمپیوټر چې کوم دی په باینری باندې پوي او باینری کوډ د سی چې لکه فار ایگزامپل لایک د 0 نه چې کوم دی لیس نه وي ټیک ده کنه او د 1 نه چې کوم دی ګریټر دین نه وي نو دغه باینری کوډ د زده کړې د پاره یو مطلب داس یو میکانیزم پکارو داس یو طریقه کار پکارو چې دغه موږ زده کړې وي نو دغه زده کړه د کمپیوټر باینری کوډ د کول ډیر ګران کار او ځکه چې د هغه باندې پویدل او هغه باندې کار کول دا د ډیولپر د پاره ډیر زیات ګران کار نو لہذا پروګرامینګ لینګویجز په دغه بیس باندې ډیولپ شوې چې آی کې سو شو آی کې مختلف ورایټي رااله لکه مطلب داري پای کې کمپایل رااله پای کې انټرپریټر رااله نو یادو ساته کله چې یوزر د کمپیوټر سره کمیونیکیشنز کوي نو هغه د پارسي یو مین تاسو سره مطلب یو انټرپریټر پکاري ځکه کمپیوټر خو چونکی په باینری باندې پويږي او زمونږ یوزر چې کوم دی نو هغه په های لیول لینګویج باندې پويږي نو دې مثال دا سره فار ایگزامپل ستو لکه کس راغی او چاینیز دی صحیح شو نو کوم د چاینیز سره کمیونیکیشنز کوو هغه چاینیز په ژبه باندې موږ نه پويګو او زموږ په ژبه باندې چاینیز نه پويګو نو دغه دوران کې موږ ته راسي د کوم کا ضرورت راځي د یو انټرپریټر ضرورت پر راځي یو ترجمان ضرورت پر راځي چې زما خبره هغه ته ترانسلیټ کوي او دا خبره ما ته ترانسلیټ کیږي نو زه به لا پويګم نو دغه مقصد د پاره چې د کمپیوټر سره موږ کمیونیکیشنز وکړو ځکه باینری کوډ خو زده کړه کول ډیر زیات ګران کار او هارد دی هر سړی نشي زده کولای نو لہذا په دغه پرپز باندې په دغه مقصد سره دا کم کمپیوټر پروګرامینګ لینګویجز چې دا ډیولپ شو او د ډیولپمنٹ پروسس چې کوم دی د 1960s نه چې کوم دی دا شروع شوه کله چې کمپیوټر چې کوم دی ډیجیټل کمپیوټر شو صحیح شو او په هغه دوران کې بیا مطلب دا چې لکه داسې پروګرام پکارو چې د کمپیوټر پیرنټ شي او هغه کار په خلکو کې نو چې کوم کمپیوټر لینګویجز به هغه دوران کې 1960s کې نو هغه دوران کې لکه فورټران او کوبول پاسکال دا مختلف لینګویجز وي سو په انجینرینګ سایډ باندې استعمال سو په ساينټیفیک سایډ باندې استعمال بیا داغه نه پس 1970 دهايه کې 1970 پورې دا لینګویجز مختلف راتلي او بیا په 1970s کې لینګویج عموم رااله چې هغه ته به سی لینګویج وي 1970-72 کې په دغه دوران کې ډینیس ری چې کوم دی سی اینڈ سی پلس پلس چې کوم دی دا بیا ډیولپ شو په بیل لیبارټریز کې صحیح شو دا تاسو ګوګل کولم شي بیا دا هیستوري لګارو چې تول شي نو دغه مقصد د پاره دا ډیولپ شو چې موږ سره کمپیوټر نه په کار واخلو کلیر نو ګوره کله چې د خبره هم دا کوله چې داسې لینګویجز داسې یو کار چې هغه انټرپریټر وي نو دغه انټرپریټرز په دوران کې چې کوم دی دا مختلف لینګویجز مخې ته راغلي مطلب دا چې دا ډیولپر د پاره هغه سنټیکس از د کول اسانو دا سنټیکس زده کړې نه پس مطلب پروګرامر په دې باندې ایبل شو چې هغه
پروګرامینګ سایت ته لاړل او کمپیوټر کې سره باقاعده کمیونیکیشن شروع نو په دغه مقصد باندې لکه چې کوم پاپولر لینګویجز دی پایتن دی جاوا دا سی پلس پلس دی جاوا سکرپټ دی د علاوه روبي نور دنیا سافټویر دی نور دنیا چې کوم نو سدي پروګرامینګ لینګویج دي چې هغه ډیولپ کی نو خلاصن موږ دا وایو چې پروګرامینګ لینګویج یو داسې انسټرکشنز دي د هدایت یو داسې مجموعه ده چې د کمپیوټر په دې باندې پويږي او هغه ایگزیکیوټ کوي او دغه خبره موږ بدو کو چونګې د کمپیوټر چې کوم نیټیو لینګویج دا مطلب د چې کوم زبدویم چې مادری زبان دی هغه د پاغي باندې پويږي هغه باینری دی ځکه ټول سرکټری سیستم دی نو هغه په 01 باندې پويږي نو د 01 د زده کړې د پاره دا هډلزو چیرې د دې لپاره موږ د لو لیول لینګویج زده کوو مطلب دا هغه سره موږ کمپیوټر مطابق کسٹمایزیشن طرف ته لاړ شو په کمپیوټر باندې داسې یو پروګرام ډیولپ کول لکه څنګه چې موږ غواړو نو دغه مقصد د لپاره باینری کوډز د کول دا لازمي او هغه بیا ډېر هارد کوډ مطلب دا چې سړي د وس کار نو چې هغه زده کړی نو لہذا په دې پرپز باندې داسې انټرپریټرز رال چې هغه موږ ته باقاعده چې کوم زموږ های لیول لینګویج دی هغه زموږ سره کمیونیکیټ کوي او زموږ هغه خبره چې کوم موږ عمل کول غواړو هغه کمپیوټر ته یوسي او هغه پرفارم کی او هغه باینری ته واړي پس باینری نه پس هغه پروګرام او چلی او اکشان کار موږ ته پرفارم شي څنګه موږ ته پکار لکه ډایرکټ موږ نشو کولای کمیونیکیشنز پوه کی په خبره باندې نو د دې لپاره انټرپریټر چې کوم نو سبا چې کوم انټرپریټر دی او ډېر پاپولر دی چې موږ 2024 کې پایتن چې کوم دی دا ډېر د ټاپ انټرپریټر دی د مخکې د پایتن نه مخکې سی اینڈ سی پلس پلس وا دا غي نه مخکې چې کوم دی نور جاوا سکرپټ وا جاوا نور داس ډېر زیات پروګرامونه دي ولیکن پایتن تاسو مخکې وای دی فیچرز چې د کې داسې کم خصوصیات راغلي اچھا بھائی کمپیوټر کې چې کوم دی دا یادو ساتئ چې درې ټایپس پروګرامینګ لینګویج چې کوم دی د استعمالي یو ته ماشینی لینګویج وي او بل ته اسمبلی لینګویج وي او بل ته سوی های لیول لینګویج وي د ماشینی لینګویج الریډي موږ ذکر وکړو هغه 01 دی مزید په سلاید باندې ذکر کو چې د ماشینی لینګویج څه کار کوي بیا به دویم ټاپک زمونږ په دې کې دای چې اسمبلی لینګویج څه د لپاره یوز کیږي او لاست کې بیا موږ وایو های لیول لینګویج نو زمونږ لیسن په دې باندې دي اوس تاسو ګورئ ماشینی لینګویج څه د لپاره استعماليږي او مطلب دا څه شی وي نو ګورئ ماشینی لینګویج میډ اپ of binary code with zeros and ones is the most fundamental programming language that computer can understand په دې باندې کمپیوټر پوهیږي موږ په نه پوهیږو چې دا به دا څنګه رن کیږي it consists of instructions for the CPU لکه دا CPU د پر هدایت راجمه کی to perform specific tasks هغه کار هغه CPU سو کی هغه پیورټی کی مخ کی چې کم کار د پیورټی دا د پر پکاري but it's too complex for a human to read or write directly لکه زموږ د پر کمپلیکس ځکه چې 01 باندې موږ لا پوی نه یو نو کومه دا غواړو چې CPU کم کار پرفارم کوي یا څنګه د انسټرکشنز کیږي نو د لپاره موږ ته بیسیکلی ضروري دا د چې موږ په زیروز اینڈ ونز باندې ځان پوي کوي مطلب ماشینی کوډ باندې ځان پوي کوي نو الله موږ د پته لګي therefore higher programming language are used instead د دې مقصد د لپاره لکه ګوره موږ په باینری زده کولم ګران دی او زموږ په دنم پاغي باندې ګران نو دې په ځای باندې سو شو پروګرامینګ لینګویج ډیولپ شو هغه پروګرامینګ لینګویج چې کوم های لیول لینګویج پروګرام ګوره ماشین ته موږ لو لیول لینګویج وایو دیتا ماشین لینګویج هم وایو دیتا مطلب دا چې لو لیول لینګویج هم وایو نو په دغه مقصد باندې دغه های لیول لینګویج ډیولپ شو چې را زمونږ د کار د انټرپریټر وکي زمونږ دا کوم خبره چې دا لو لیول لینګویج ته واړي او لو هغه لیول لینګویج بیا مطلب مونږ تراشي په ریزلټ باندې چې څنګه مونږ غواړو نو تاسو ګر دیر فور هایر لیول programming language are used instant دې په ځای باندې خلک څه استعمالي higher level language استعمال ځکه ماشینی لینګویج د کول ډیر ځان کار دی which are translated into machine language چې دا غي کار دی چې هغه څوکي ستاره کم ټاسک چې دی یا ست چې کم کسٹمایزیشن غواړي هغه څوکي د لارډ شي هغه ترانسلیټ کی ماشینی لینګویج یعنی په انټرپریټر کې یا په پروګرامینګ کې دا سہولت ته شته چې هغه د کمپلیشن اف یور پروګرام کوي سټپ بای سټپ زی نو سو د ماشینی لینګویج او د های لیول لینګویج په منځ کې چې کم کردار ادا کیږي هغه د انټرپریټر دی او هغه مونږ لړی د پایتن ذکر کوو نو ځکه د پایتن خبره مونږ کوو چې پایتن مونږ سره انټرپریټر دی یو کمپایلر دی او بعضی ډېر داسې انټرپریټر داسې کمپایلر داسې انټرپریټر شته چې پای کې کمپایلر بلټ ان وی چې هغه ستاسو سورس کوډ کم چې ته غواړې چې د ماشین ته کنورټ کې ماشینی لینګویج ته کنورټ کې هغه کمپایل کې او دا غي نه پس څنګه کم دیتا تا ریزلټ راشي نو دا اوس د ماشینی لینګویج سمپل غونډه ډیفینیشن موږ چت کړی نو دا د ماشینی لینګویج څخه خبره وي چې 01 تاسو ته ذکر وشو نیکسټ کوم د اسمبلی لینګویج دا اوس تاسو ګورئ اسمبلی لینګویج هم د ماشینی لینګویج په شان
ځکه دا لو لیول لینګویج دی خو دا اکچولی د دې کار به تاسو سو ګورئ چې دا کار په څه باندې کوي ګوره اسمبلی لینګویج از ا لو لیول پروګرامینګ لینګویج دیٹ از closer to the machine language دا machine language سره څه ده ډېره زیاته close ده then higher level language دا high level language نه دا څه ده low level language ته سایډ لکه دا پایتن او جاوا په شان نه ده اکچولی دا کوم assembly languages چې دا کنه نو تاسو دې ځنه ګوره assembly language is translated into machine language by an assembler دکې د assembler کار which convert the assembly code into binary code چې assembly code دا څه ته convert کوي binary code ته چې په هغه باندې CPU پوي writing device drivers لکه فرض کا تاسو وینډو انسټالوي کنه نو چې وینډو انسټالوي نو یک اکثر د ساوند ډرایور نه وي یک اکثر فرض کا ډسپلی ډرایور نشي یا فرض کا تا یو پرنټر لګولې هغه ته یو د ډرایور ضرورت دی یا فرض کا د ماوس کیبورډ لګېدلې دي ان استادي کمپیوټر سره سونه انپوټ آوټپوټ لګېدلې دي کنه نو دغه د ډرایورز ډیزاین کولو د پاره دغه کوډ لیکلو د پاره اکچولی د اسمبلی لینګویج ډیولپ شوی ځکه په اسمبلی لینګویج کې دا خبره شته چې ایزی ټو ریممبر دی مطلب د سره هغه سیز دا غیسیز د پاره یادی چې لکه دا کار زه د څه مقصد د پاره نو که چاته نن اسمبلی لینګویج نه و نو تاسو دا چې کوم ډیوایسز د ماډول یا پرس کا سی پی یو اسمبلینګ کوي نو ګوره اسمبلی لینګویج ته د اسمبلینګ نه نو اسمبلینګ څه ته ویل شي لکه یو پارټس لګول لګنه یو سیس سره نو دغه شانته دغه پارټس په دې کمپیوټر سره کولې سپورټ کولې نه کده اسمبلی لینګویج نه وي کلیر شو نو مین خبره پکې دا را چې دا د هارډویر ریسورسز د لپاره چې کوم دي د افیشنت کوډ چې کوم دي د کې لیکل کېږي چې د هارډویر نه یو ښه طریقې سره مونږ کاروال لاست کې مونږ راځو فائنلی هغه مونږ سره د های لیول لینګویج پروګرام چې هغه مونږ شروع کوو او هغه بوایو نو ګوره های لیول لینګویج پروګرام لینګویجز آر پروګرامینګ لینګویجز دا لکه پروګرامینګ لینګویجز دي کنه ټیک شو that are closer to human language چې هغه زمونږ سره ډېر زیات کلوز دي and logical than machine language ګوره they use english like statement لکه مونږ لکه پرس که یو پروګرام یو سنټنس رن کوو په سکرین باندې زه غواړم چې یو زما یو سنټنس رن شي لکه فار ایگزامپل هلو پروګرامینګ لینګویج نو داسې قسمه سنټیکس رائټ کولو د پاره یا داسې قسمه کار کولو د پاره مونږ سره انټرپریټر شته چې هغه کې مونږ دا خبر هغه ته وکړو چې زمونږ دا سنټنس په سکرین باندې پرنٹ کا کلیر دا نو هغه مونږ سره بیا پایتن دی دا نور پروګرامونه دي پروګرامینګ لینګویج چې هغه مونږ استعمال دین علاوه میتھمیټیکل سیمبلز لکه پلس ماینس ضرب تقسیم دام تا لکه فرض کړئ یو داسې پروګرام جوړه چې پای کې د ایډیشن ستا کار دی د سبټریکشن ستا کار دی clear that and other high level language abstractions to repeat instruction for the computer to execute like assembly language che mung sare la low level language mung khabar okra making him easy to learn and use bala like high level languages asan di pas da kada ki da main wajam da che like gora machine language tas da ke 01 bas da o che high level language da ke da is da kada asan na pai ke statements da kol pai ke car kol aga tas bilkul da si friendly mahol dar kai clear that high level programming language are translated into machine language by a compiler and an interpreter ګور د انټرپریټر یا د کمپایلر په ذریعہ باندې چې ته کوم کار د کمپیوټر نه غستل غواړي کنه ستاغه کار هغه سو کی ماشین لینګویج ته ترانسلیټ کی صحیح شو نو ماشین په دې باندې پوښي چې دا یوزر څه کول غواړي ځکه دا په هاي لیول لینګویج کې تل دا سپورټ ملای په لو لیول لینګویج کې هو ډایرکټلی هغه باینری کوډ دی کلیر ده کنه which convert the code into a format that this computer CPU can understand یعنی ته ګوره کمپیوټر سره چې کله کمیونیکیشن کې نو خامخا دغه په جواب کې وکي نو داغه د جبې د زده کړې لپاره هغه سټیپ ګران دی لہذا مونږه دلته د هاي لیول لینګویج پروګرامینګ زده کوو د دې مقصد لپاره کو چې مونږ CPU ته دا خبرو کو چې زمونږ دا کار پکار example of high level programming language include Python, Java, C++, and Ruby. These are languages allow developer to focus on solving problem rather than managing hardware resources نو من خبره په ګدار لکه اوس دا ډیولپر ته یو لار ده که فرض کا نن دا مونږ ته پروګرامینګ لینګویجز نه وي دا های لیول لینګویج پروګرامینګ لینګویجز سه لکه کسټمایزیشن طرف ته نشو تللی کدا لینګویجز مونږ سره فرض کنه نه وي په مارکیټ کې دین علاوه نور د دنیا که تاسو ګوګل کې لګ صحیح شو های لیول لینګویج پروګرامینګ تراشه لګ ګوګل کوشش کوي ګوګل استعمالوي لکه سرچ ریبلډ کې ځان له خپل باندې صحیح شو نو تاسو ته به دغه سیزم سناسه علم راشي او پته ورته ولګي راځو سره د پایتن هیستوري مونږ لګ شان دلته روچته کړی چې دا څنګه ډیولپ شو ګوره پایتن از ا وایډلی یوزډ های لیول دا یادو ساده چې پایتن څه شی دی های لیول پروګرامینګ لینګویج دی چې دا تاسو ته منی سنټنس کې دا کلیر وي جنرال پرپز دی ان هر پرپز د لپاره یوز کول شي جنرال پرپز کې ډېر خبر راځي په ویب سټ باندې ته یوز کول شي
ته انډرایډ سایت ته یوز کولی شي ته فار ایگزامپل کمپیوټر اپلیکیشن سایت ته یوز کولی شي ٹھیک شو that was created by Gudu and Rusum in the late 1980s په 1980s کې دا ډیولپ کړی و صحیح شو The language was initially called Python after the BBC TV show Monty Python Flying Circus. د دې از اکچولی په BBC په 1980s د هاي کې یا د دې نمخ کې رستو چته یو شو کې د په ټي وی باندې هغه ته به مونټي پایتنز فلاینګ سرکس اکچولی دا پایتن د نوم د دغه د شو نه غسته دی ټیک شو نو due to when Russell fondness for the show's humor ټیک شو نو دغه نه بس بس دا نوم داسې یو مزاق سره واغسته صحیح شو چې پایتن دا نوم زه د لور کوم نو ګوره the first public release of Python was in 1991 and since then it has gone through several major versions with Python 3 being current stable version as of 2021 اوس پکې 3.9 او 3.10 پورې ورژنز راغلي تاسو به ان شاء الله انسټالیشن دوران کې وګورئ لکه ګوره پایتن پاپولر په څه باندې شو مین خبره مونږ دوه ګروینګ یې ولې وشو او دونه گروث ته ولې لاړه سمپلیسټي یعنی ډېر سمپل لا په لیکلو کې په ټایپ کولو کې په پروګرام رائټ کولو کې ډېر ایزی ده ریډیبلټي یې شته لکه ایزیلی ته ریډ کولی شي د پروګرام یا که ماشین ریډ کوي نو ایزیلی هغه ریډ کولی شي که ته په انډرایډ سایټ باندې ځې که ته په هر طرف ته ځې که ته ویب سایټ ته راځې نو هر طرف ته یو فلیکسیبل لینګویج ده اٹ از نو one of the most popular programming language in the world with a large and active community of developers who contributed to its development and provide support to newcomers نو چې څونه نوې نوې مطلب دی کې نوې نوې سیزونه راځي اکچولی دی یو کمیونټي هم شته هغه کمیونټي د وجې نه نوې نوې کوډس چې کوم دی ډیولپر څه کوي هغه په دې کې اډ کوي او بالکل د پایتن نورم چې کوم دی انهانس کوي نو دې لیسن کې موږ د پایتن سه انټروډکشن وکړو ان شاء الله نیکسٹ لیسن کې موږ انسټالیشن د پایتن ګورو چې پایتن څنګه انسټالیږي صحیح دی